اوس پرون موږ مدینه شریفه کې وو اخستان مال یو چا ویډیو راواستول ویډیو چې راواستم هغه لکه ملته دغه خلاصه کړه ویډیو په فیسبوک موږ سره نشته فیسبوک نو هغه موږ وکتله هغه د غیرت پر نامه باندې یو خور د یو بچی ده رای وستل ورور په موټرانه کې غرو لري راوسته خلک ورسره دي اسړی به هم خامخا یا به ټلیفون کړی وو یا به مطلب خبري ورسره کړی وي شی وو رالو دا بچی هلته وې دروله بیا ماشین راواخست بیا ضربه کړله ضربه الله دومره مې ژړلې دي مال دا څونه جهالت دی دا جهان پر کوم روان دی ای ظالم واخله پر هغه لوی رب قسم واخله له تا به بېلارۍ نه ایسوي چا و تا ته څه نه وویل دا یوه بچی دی یو غلطي جنسه زه نه وایم چې غلطي ښه کار دی جنس سوی زه دا نه وایم نعوذ بالله نه زموږ په ژوند کې موږ و چاته تر ګناه زیاته سزا ورکوو الله رب العزت یوه بچی د هغه وت سوې نه ده یو بچی دی هغه واده کړی نه دی خدا مکه د هغه څه غلط کار وسلو په شریعت کې سل کوړې ووه وژنګ یې نسته دلته ته څنګه راولاړ شو تا ماشین ورباندې راوه ولې ظالمه ای ظالمانو ای در پدرو ای خانه می خراب سوه پر کومه روان یاست دا چا در سوولی دی پر لور د ماشین راواخیستې ظالمه تا سل واره مخ تور کړی تا ته ولې چا څه نه وویل په اسلام کې دا خبره نشته نو چې تا کول نو ظالمه نو پټ به دې کړی جهان ته دې ولې ښکاره کوله دغه جهان به و د مسلمانانو ته په کم نظر ګوري هغه وایي تی چې امریکې لره راسئ جاپان لره راسئ چینا لره راسئ پلاني ملک لره راسئ کم چمنو نه دي کړي سبحان الله یاره تا دا چش دی دومره یاره خو چا سره خبره ده ور واده یې په زور یې ور واده کړه دا یو اپشن دی یو لاره طریقه ده کار غلط سوی دی زه منم چې غلط دی خو دومره غلط نه دی وروره ټوپک ورباندې راخلي او عجبه بله درته کوم ما ملګرو ته وویل مال په ذوالجلال دې مې قسم زما سره به خلک ډېر اختلاف وکړي ما ته ستا خور هم دغه یې ده لکه زما خپله خور ستا بچي و ما ته دی ده لکه زما خپله بچي پوه شولې دغه مې ایمان دی دغه مې ضمیر دی نو ما ملګرو ته ویل مال په ذوالجلال دې مې قسم که دغه بچي یو غلطي جنس سوی ده یا ټلیفون یا میسیج یا مطلب واده والا نه ده او بیا دا راولاړ شو مړه یې کړله په ذوالجلال دې مې قسم دا شهیده ده تی خو په جنازه هم شرمېږئ په کفن به هم شرمېږئ په پاتا به هم شرمېږئ زه په داسې جنازه والله العظیم فقر کوم الله به ګوندې ما د دې وجې وبخښي لږ سر خلاص کړي خره یاست که انسانان یاست ته ټوپک راکړې پر لور بیا دې غرو له راوستلې ده بیا نو یو نه دی دوه نه دی ګر جهان روان دی انا لله و انا الیه راجعون د الله په خاطر مه کوئ پرده ورباندې واچوئ صحابه ایمانونه تر کېټو غره بالا او مضبوطه وو هغه ویل زعار نماز وسوم ما ګناه سوی ده حضرت عمر فاروق رقم سړی ورته وایي ای پرده پرته الله چولی ولې دا پرده لیرې کړله تا دلته پرده نه سوه اچولی نو خو په دې نه چې دغه سپي تربرونه مې دي هغه به ما ته سبا وایي چې داسې ده او داسې ده د دغه تربرو دپاره پر ځان باندې جهنم واجب کوي د دغه تربرو دپاره دې ځان قاتل کوي د دغه تربرو دپاره د ابدالابد دپاره ځان جهنم ته ورسوي الله ناراضه د الله رسول ناراضه دین ناراضه دا څه کوي یاره مه کوئ د خدای په خاطر مه کوئ ظلمونه مه کوئ یاره دا ګناه خو زما ستاسو د ورځې سل واره کېږي د سترګو غلط نظري موږ په موبایل کې نه کوو په بازار کې نه کوئ او بیا تا څنګه خبر راغی او ته دا راوښی ته څو پاکې هغه یوه ښځه وه هغه یې سنګساروله په ډبرو یې ویشتله د بدکارۍ په خبرو کې دې غږ وکړي ول هغه سړی دې ما په ډبرو وولې چې په ژوند بدکاري نه ده جنس سوې هغه سړی دې ما په ډبرو وولې خلک ټوله پر شاسو ډبرې وغورځول والله ما دا کار سوی دی انا لله و انا الیه راجعون الله دې دې بچي مغفرت وکړي الله دې احسان ورسره وکړي الله پاک دې هغه ځوان چې کوم دی الله دې هغه سره احسان وکړي ګوره تی دې ته مه ګورې چې مولوي صاحب ته نو خلک پر دې راولې ما کوئ ګوره موږ ته ورونه لرو یاره خدا مکه سبا به زموږ د ورور راغلی الله دې نه کوي الله دې نه کوي سبا به زموږ د قریبانو د یو زنانې راغلی مه کوئ د خدای په خاطر پرده واچوئ پرده ډېره ضروري خبره ده ډېره لازمي خبره ده پردې مه لرې کوئ ظلمونه مه کوئ په لا اله الا الله که په 1000 کاله روغه ورځ ووینئ
خالي د دې قوم چې دا هر چا دا کار کړی دی زما د قوم سره تعلق نشته چې څه نور بدمعشي در ګرځوي صحیح ده بدمعشي در ګرځوي زما د دې خبرې سره تعلق دی هر چا چې کړی د زما خبرې دغه دی